شنو د هن کرکټ مینوال خو پوره ډاډه دي او حق هم شاید ولري ځکه چې تل یې پاکستان ته په دې لویو سیالیو کې ماتې ورکړې خو پاکستانی غاړه به څه پرې وایي عادل شازیب چې تل د پاکستان له ملي لوبډلې سره په خبرو بوخت وي دا د اوس را سره په استودیو کې ده عادل ستا په فکر پاکستان سیالي کولی شي له هن سره سیالی بالکل کولی شي ایمل خدای نه وړاندې د سوشل میډیا یو سو کمنټس تذکره به وکودل تا چې د هند کرکټ مینوال دغه وایي چې دا د پلار او د زوی مقابله ده او ګټه چې دا هر وخت پلار تر لاسه کوي خو ورسره دا ده چې پاکستانی مینوال دغه وایي کسو هم شمیره تکو ګورو سټټس تکو ګورو د هند ټیم زموږ نه مضبوط ده خو پاکستان چې څنګه انګلند لماته ورکا نو دا به د حیرانتیا وړ نه وي که پاکستان هند لا ماته ورکاو ورکوي و ماته دا وي خیر پښتو کې به مثال دا وایي مونږ تل نه ماتيږي د پاکستان د بیټینګ په څه کې خبره وکړو د پاکستان بیټینګ ډیر ضعیف نه دی ډیر بې تجربه لوبغاړي نه دی پکې نوی لوبغاړي دی او بیا دوه درې کاله چې څنګه پاکستان د ونډي ټیم لوب وکا نو یقینا بیټینګ کمزور دی خو بیا د کاټلنګ مردان فخر زمان چې څنګه لوب وکا په تیرو دریو میچونو کې وسوس نوی لوبغاړي دی دریو میچونو کې 250 جوړې کړې دي بیا دغه رنگ سرفراز د پاکستان کپتان چې دی هغه هم خلوب کړی دا خو ویل کیږي دا چې څنګه په کال 2009 کې پاکستان ورلد کپ ګټلو اوټ اف د باکس تھنکینګ کړو دا سي تګلارې خپل کړه ول کیمران خان پشپغم وم نمبر بیٹنگ کولو په دریم نمبر په فائنل کې په بیٹنگ راغلو نو ویل کیږي ک او چر دا سي پاکستان یو استراتیجی اپناو کا نو کې دی شي چې وګټي دی یعنی تو یک توکل وکړو او په توکل مختلف وړل شاید وګټي همدا مطلب ده نه دا مطلب مینه ده ګوره دغه رنگ زمون د ثوابې جنید خان چې دی ویراټ کوهلی تر اوسه درې ځله اوټ کړي دي نو ک جنید خان یو ځل بیا د ثوابې راغه او میدان اوالو او دغه رنگ زمون د کاټلنګ فخر زمان چې دی ډېرې ښه چوکې او چکی والے ولنه د دنیویم کال خبر ته مخ کې وکړل په هغه کې خودی برای تر لاسه کو لیکن کدای وګټل فکر نه کوي دا به تر هغه هم ورپورته وي ځکه چې داخله هند سره سیالي ده بالکل هند نه تر اوسه پاکستان د غرنګ آی سی سی مقابلو کې چرته فائنل نه دی ګټلې خو هغه وخت هم ورلد کپ په 2009 کې پاکستان چې کله شروع کا نو بس پر لپسې بیلادو خو اخر وګټل او د کیم پر لپسې بیلاد مننه عادل شازیب